مسلمان به همدا عقیده لري چې زه خدای پاک پیدا کړم، هیڅ هم نه وم او الله هست کړم، وجود یې راکړ او بیا به رب العالمین مرګ راکوي او د مرګ نه پس یو لوی جون را روان دی. په هغې جون کې هغه ورځ کې به خدای پاک موږ سره حساب کتاب کوي. که دا عقیده لرو چې وساتل هغه ته مسلمان وایي، او که یو سړي دا عقیده ونه لرله، د دې عقیدې نه انکار وکړه، نو د شریعت په اصطلاح کې هغه ته مسلمان نه وایي، هغه ته بیا کافر وایي. خدای دې د ایمان زندگی نصیب وکړو. اوس خدای پاک دا انسان د دې خاورې نه ولې پیدا کړ؟ الله پاک خدا انسان خو اشرف المخلوقات دی. که دې انسان خدای پاک ته ځان نږدې کړ، د دې انسان مرتبه د فرشتو نه هم زیاته ده. او که دې انسان د خدای نه ځان لرې کړ، الله قرآن حکیم کې فرمایي اولئک کالانعام بل هم اضل. وی بیا دا انسان د دې خرونو، د دې سپو، د دې حیواناتو نام بیا بتر دی. دا اشرف المخلوقات انسان. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. ښکلی مزیدار وجود او خشته صورت خدای د انسان پیدا کړی دی. دا ښکلی انسان خدای د خاورې نه ولې پیدا کړي؟ خدای پاک سره خو اوسپنه وه، کلک شی دی، هغې نه یې ولې انسان نه جوړو؟ او خدای که ته وایې اوسپنې نه به څنګه جوړوي؟ نو کوم ذات چې آدم علیه السلام د خاورې نه پیدا کړه، هغه ذات د اوسپنې هم جوړول کولی شي. چپ شه، چور به نه کوې ماشومان، چور به نه کوه، ما ته متوجه شي. خدای پاک سره خو لرګي و، لرګي نه خلک څومره ښکلي ښکلي څیزونه جوړوي. خدای پاک د انسان د لرګي نه ولې نه جوړو؟ خدای پاک سره سره زر او سپین زرو قیمتي شی دی، مزیدار ډولې، نو دا انسان یې د سرو زرو او سپینو زرو نه ولې نه پیدا کو؟ الله سره و خشته ښکلي ښکلي څیزونه، یا د دریاب د دې پاک اوبو نه خدای انسان ولې نه پیدا کو؟ چې خدای پاک د انسان د خاورې نه پیدا که، دا ولې رو؟ بس دا یو ټکې ستاسو مخکې ویم. رونو دی کې د الله دا حکمت دی چې انسان دې ته نظر وکړي چې زه خو د خاورې نه پیدا یم، دې به دا خاوره ځان ته را مخکې کړي. دې ته به وګوري چې دا خاوره خو ډېر کمزورې شی دی، خلک پرې ګرځي، قدمونه پرېږدي، خپلې ګندګۍ او ډیرانونه پرې غورځوي، خپل او دسماتې پرې غورځوي، چې خر هم مردار شي او خنزیر هم مردار شي، نو خلک یې خاورو پرې غورځوي. دا خو ډېر یو کمزوري څیز دی. د ډېر کمزوري څیز نه خدای پاک زه پیدا کړی یم. نو چې یو انسان په اړه کې دا سوچ راولي چې زه خو ډېر عاجز یم او ډېر کمزور یم او د ډېر کمزوري څیز نه پیدا یم، بس دا انسان بیا کامیاب دی. او که یو سړي په ځان کې لویي راوسته چې نه یاره زما په شان لوی سړی بل کم دی، زما په شان ښکلی سړی بل کم دی، زما په شان زیات د طاقت او د مال خاوند بل کم دی، نو ټیک د دنیا کې خو تا تکبر او فخر وکړه، لیکن یو ځل به د خدای د ځمکې له ځای بیا به د سره خدای پېښ شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی د چا په زړه کې چې د شړشم د دانې برابر کبر وي، ها، د شړشم نه د اوري دانه وړه ده، خردل په عربی کې د اوري دانې ته وایي. د چا په زړه کې چې د اوري د دانې برابر کبر وي، د شړشم د دانې برابر کبر وي، وی د جنت خوشبویي ورباندې حرامه ده. اگر چې د جنت خوشبویي د 500 کالو په مزل باندې سړی محسوسوي به، که 500 کاله د جنت نه لرې نو ته به یې خوشبویي محسوسوي، دومره مزیدار د جنت خوشبویي ده. لیکن که په زړه کې د شړشم د دانې برابر کبر راغی نو بس بیا دقه خوشبویي در باندې حرامه ده. لکې به رونو کبر نه جوړوئ، لکې به د خدای پاک لویي راولئ. الله ذوالجلال قرآن حکیم کې فرمایي وی حدیث قدسی، حدیث کې راځي، حدیث قدسی دی چې الکبریا ردائی، وی لویی او کبر خدای وی دا زما صادر او زما جامه ده. کبر خو خدای سره خایږي، کوم ذات چې نه پې بیماری راځي، نه پې ټوخی راځي، نه پې لوږه راځي، نه پې غم راځي، نه پې مرګ راځي، هغه ذات له لویي او کبر پکار دی. مونږ خو که معمولي په غاښ در شي څومره ټوپونه وی، لږ غوندې په خېټه کې در شي یا لږ دستونه پې ولګي نو بیا دسمات خپل ځای له نشي رسولی. معمولي غوندې په سر باندې درد راشي څومره بیا ټوپونه او چغې جوړې کړي څوک یې په کور کې او په کټ کې نشي راټینګولی. نو دا انسان بسي او د کبر بسي. یو انسان چې خپل اصل ته سوچ وکړي چې زه پیدا د څه نه د یو ډېر بیکار او کمزوري څیز نه پیدا یم او د په ځان کې عاجزي راوسته، بس دا انسان د کامیابۍ په لاره روان شو. او که کبر او لویي وکړه سوال نه پیدا کېږي چې دی د عزت لاره وموني، د کامیابۍ لار به دی نه بوني، ځان کې به بس عاجزي او کبر پیدا کې. یو بزرګ لیکي وي د بیت الله خوا کې ولاړو او یو سړي د بیت الله نه ګیر چاپېره طواف کو. طواف دوران کې ده به خدای ته چغه واله چې لبیک اللهم لبیک،
خدای پاک دې مونږ او تاسو ټول جنت ته بوتلی کړي. جنت کې به هم جنتیان چې خدای ورته آواز وکړي او خدای پاک یې ځان ته بلي، نو جنتي به ورته آواز کوي لبیک یا ربي، ای خدای دغه دې حاضر درته ولاړ. او چې بیت الله لرې هم خدای پاک مونږ او تاسو بوتلی کړي چې د خدای کور ته ورځې نو دا سپین څادرونه یې د ځان نه تو کړي او په زوره باندې آواز کوي لبیک اللهم لبیک. یو سړی لګیا دی او دې چغې وایي لبیک خدایه د تا ته حاضر یم. وی دې چغې وایي او د بره نه ورته آواز کېږي چې لا لبیک، ستا دا لبیک نه دی قبول، ته ما ته اړو حاضر نه. وی دې همدغسې لګیا دی لبیک اوازونه کوي او د بره نه ورته غیبي آواز کېږي لا لبیک، ستا دا لبیک اړو سر نه قبول نه دی، ستا دا حاضري اړو مونږ په خپل دربار کې اړو قبلو نه. دا سړی حیران شو، یاره دا چې کوم سړی دا بزرګ یې اونی. وی حیران شوم چې دا سړی لبیک وایي او د بره نه ورته آواز کېږي چې لا لبیک، دا لبیک دی نه قبلېږي. دی ورنږدې شو، یاره وی دی به کېدای شي د آواز به نه اوري. نو ورنږدې شو وروره وی دا لبیک آواز ته کوې؟ وی او. وی د بره دا آواز چې کېږي دا ته اورې؟ وی او. وی دا د کله نه؟ وی دا خو څو کاله شو چې زه هم دلته کې د لبیک چغه وام او د بره نه ما له آواز راځي چې لا لبیک. دا خو څه نننی ورځ خو نه ده، دا خو د څو کالو نه زه لګیم لبیک ویم او د بره نه آواز راځي چې لا لبیک، لا ستا را لبیک نه دی قبول. نو دی وی دا بزرګ وی ما ورته وی چې بیا دا ځان سله کړی، دا منډې سله وی چې اوس هر کله خدای پاک یې درته وی چې دا مونځ دی نه قبلوم، نو به خدای چې نه یې قبله نه اړو کوم یې نه. اوس دنیا کې یو سړی چاله ورشي او یو کار کوي هغه ته یې وروره ستا کار ته د ماجت نشته، وي چې نشته نو په دواړو لاسه سلام علیکم. وی چې هر کله تا ته د بره نه خدای پاک آواز کوي چې لا لبیک لبیک دې نه قبلوم، نو بیا دا څه له چغې وی؟ بس د پاره هم چې نه قبلې نو کله او څه لپاره کې او څو کاله شو چې ته لګې او همدغه آواز درته کېږي. دا سړی ورته وایي داسې کار چې ډېر ګناهګار یم، ډېر د دنیا ګناهګار، او زه د خدای دې در له د خدای دې کور له راغلی او دلته ورته د لبیک آواز او چغه ورته وه او ما ته خدای پاک آواز راکړي چې نه قبلوم. نو وی داسې چل دی چې زه خو ګناهګار یم، بل ځای مې ګناه وکړه دلته رالم چې خدای به مې پاک کړي. نو ته راته ردې نه چې ته بل ښځی وښایه چې هلته ورته لاړ شم او لبیک ورته ووایې. یو سړی چې ګناه وکړي جومات ته به راشي او که بیا زیات وایي چې یاره ما دې خدای پاک کړي نو بیت الله له به لاړ شي، نو د بیت الله نه پاسه دلته کې په مخ د ځمکه بل کم ښځی دی چې سړی دی هلته لاړ شي او د خپل ګناهونو معافي دې غواړي. یو سړی چا غلطي وکړي نو بل چاته وایي معافي ترې راله غواړه، یاره وی نه دې معاف کوي. نو چې بیا ډېر زیات ناپوره شي نو جرګه وله کور ته بوځي، نو چې پښتون یو سړی وله کور له لاړ شي نو بیا معاف کوي. او چې دا سړی کور له چا لاړ شي او دکې نشه نور هم زیاته شي، دکې نه اسلام شته نو پکې پښتو شته. کور نه چې سړی درغی او خپل در کې درته ودرېد، نن خو د مسلمان او د پښتون هم دغه در دی که او یاره ما معاف کړه، نو پکار دی چې مسلمان یې وبخي، ځان ته بیا لویي مو دروه. نو د خدای در بیت الله دی چې ګناه دې وکړه او د خدای کور له ورغلې چې خدایه تا ویلي دي که څوک درله راشي نو معاف کوی، نو زه تا له راغلی یم ستا دې در ته. نو ما خو ګناه کړې ده او د خدای دې در له دې کور ته راغلی یم او لبیک ورته ویم، نو چې نه قبلې نو ته راته بل ځای وښایه چې هلته وله لاړ شم. یاره وایي بل ځای خو نشته، وایي چې ښه نشته نو زما کار ده لبیک، زه به لبیک ورته ویم او که خدای پاک یې قبلوي قبوله دي کړي او که نه یې قبلوي یو زر ځله دې نه قبلوي. ما خو همدغه یو کور لیدلی هم دلته راغلی یم. وایي د هغې نه پس بیا مې ورته کتل چې ده به وایي لبیک، نو د بره ونه به ورته آواز راته چې لبیک لبیک، دوه ځله به ورته له خدای له طرف نه بیا آواز راته. هلکې وروڼو عاجزي پیدا کړه چې بس زه خو کمزوره شم او کبر په خپل ځان کې نه پیدا کوم، همدقسې به ګرځم او دا لبیک آواز به کوم. باقي د خدای کار دی که خدای پاک یې قبلوي او که نه قبلوي. وروڼو بس که ځان کې د عاجزي پیدا کړه یقینا د کامیابۍ لاره ده، او که ځان کې د عاجزي پیدا نه کړه او په ځان کې د کبر او لویي پیدا کړه که نه بلکل بس تباه او بربادی بیا دنیا دې تباه ده. قرآن حکیم کې الله فرمایي انک لن تخرق الارض ولا تمشي في الارض مرحا، وی په دې ځمکه په کبر ګرځېدل مه کوه چې ځان پسې پنسې راکاږي او مټې به په کبر باندې ګرځې. انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. الله ذوالجلال فرمایي وی که ته ډېره لوی او ډېر کبر هم وکړې نو سر د اسمان ته نشي رسولی او په دې خپو باندې د خپله ځمکه نشي شلولی، نو څه به وکړې د خدای ډېر لوی وکړه سر داسې اوچت کړه نو د خدای څه کولی شي؟ هېڅ هم نشي کولی. خپل ځان پسې راکاږي او کلاشنکوف دې ډډې ته دوه درې یو غاړې ته اچولي بل دې بلې غاړې ته اچولي او مټې وې، نو څه به وکړې؟ هېڅ هم نشي کولی. ځان له خپل ژوند په خپله لنډتنګ کړه. روغ عاجزۍ کې چې څومره کمال دی او څومره فایده ده پکې، زما د قسم یې که دومره عظیم نعمت بغیر د عاجزۍ نه ګورې بل شته دی.
نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله معراج ته لاړ بره خدای له ورسېده او د خدای پاک سره بره ملاقات کو د رب العالمین سره او ورنږدې شو نو خلک یو دوست لري نو ځان سره ډالۍ وړي. اوس پیغمبر علیه السلام نه خدای پاک تپوس کوي چې ما راغلی وې یو څه دې راوړل چې ډالۍ دې ځان سره تحفه کې دې څه راوړل. اوس به ته وایې چې یاره خدای له به سړی څه یوسي. اوس په پیسو خدای څه کوي یا میوه یو کرېټ ته ولې یوړه نو خدای په میوو څه کوي یا مثلا بل څه پیسې دې یوړې بل شی دې یوړه نو خدای پاک په هغې څه کوي. دا هر څه خو د خدای دی. وی تا ماله څه تحفه راوړه وی خدایه هغه ډالۍ مې دله راوړې ده چې تا سره اړو شته دی نه داسې څیز مې دله راوړی دی چې تا سره نشته او یقینا چې چا له تحفه وړې هغه شی یو ده چې هغه هغه سره ني. اوس د هغه خپل د املوکو باغ ده ته مول یو کیلو املوک یوسې د هغه وایي چې ما سره خپل ډېر دي په دې څه وکړم هغه شی به وله وړې چا له په تحفه او په ډالۍ کې چې هغه هغه سره ني نو خوشحاله به شي پې وایي خدایه داسې شی مې دله راوړی دی چې هغه شی تا سره نشته. وایي ښه محبوبه هغه څه شی دی چې ما سره نشته او تا راله راوړی دی. وایي التحیات لله والصلوات والطیبات خدای ما د عاجزي راوړې ده زه ډېر زیات عاجز یم خدای په خولې م ستا صفت او ستا ثنا کوم په خپل بدن باندې خدای ستا صفت او ستا ثنا کوم دا خپل سر م خدای تا ته په دې خاورو کې ایږدمه. د نبي علیه السلام د تندي مبارک نه بهترین تندی بل و نه او دا به د خدای دربار کې کوم ځای کې ایښوده په دې خاورو باندې دا خپل سر او دا خپل بدن هم خدای تا ته سپلو د پیزار په دې ځای کې ایږدمه. الطیبه خدای دا خپل مال هم ستا په رضا ستا په لار کې خرج کومه د خولې عجزي د بدن عجزي د مال عجزي خدای دا درې واړه تا سره نشته او ما دله راوړي دي تلوي او ما دله عجزي راوړې ده نو خدای پاک به څومره خوشحاله شو. وی السلام علیک ایها النبی ورحمت الله وبرکاته ای زما پیغمبره پتا دې زما رحمتونه برکتونه او سلامتیا وي. اوس خدای پاک کو دا نه وي چې دا عاجزي ماته نه ده قبوله نه بلکل تا یو بهترینه تحفه راوړې ده. السلام علیک ایها النبی ای پیغمبر زما ټوله سلامتیا دې په تا باندې وي ورحمت الله وبرکاته او زما رحمتونه او برکتونه ټول دې په تا باندې نازل شي. ګوره پیغمبر علیه السلام څومره هوښیار دی بیا نبی علیه السلام څه وایي اوس خدای پاک خو تو تحفه پیغمبر علیه السلام یوړه او خدای پاک د هغې جواب ورکړه په رحمتونو او په برکتونو سره. نبی علیه السلام څه وایي السلام علینا وعلى عباد الله الصالحین ای خدای تا خو په ما باندې رحمت نازل که خو زه ګورې یوازې ما سره امت هم شته ګوره هلته هم سره د امت فکر ګورې شته. اوس مونږ چې ته د پیغمبر علیه السلام خیال ساتلی دی چېرته نه د نبي علیه السلام خیال ساتل څه دي چې په هغه درود شریف ووایې او د پیغمبر علیه السلام طریقه د خپل وجود کې راولې دې باندې مونږ چېرته سوچ کړی چې مونږ داسې کار وکړو چې پیغمبر علیه السلام خوشحاله شي چېرته هم نه. حالانکې د پیغمبر علیه السلام نه د مرګ په وخت کې هم ګورې امت هېر نه دی د معراج په وخت کې هم ته امت هېر نه دی. اوس دلته علما لیکي وایي علینا دا معنا ده چې په مونږ دی د خدای سلامتي وعلى عباد الله الصالحین او د خدای په نیکانو بندګانو دی د خدای سلامتي. نو دا علینا مونږه د دې مونږه نه څوک مراد دی زه عباد الله الصالحین نه خو نیکان مراد شو صحابه شو تابعین شو علما شو نیکان خلق لیکن د دې علینا نه څه مراد دی. نو علما جواب کوي محدثین حضرات وی د دې علینا کې ځان سره پیغمبر علیه السلام ګناهګار یو ځای کړل چې ما باندې خو خامخا سلام به لېږي اوس دا ګناهګار راله ګورې خدایه پرې نه دی. السلام علینا ای خدای ما باندې او زما په ګناهګار امت باندې د ستا سلامتیا وي وعلى عباد الله الصالحین او خدای چې ستا کوم نیکان بندګان دي نو په هغې خپله سلامتیا نازله کړې. دا د نبي علیه السلام وینا به هر صورتونو د خدای دربار ته پیغمبر علیه السلام څه شی ځان سره یوړه عاجزي یې ځان سره یوړله. که ته هم عاجزي ځان سره قبر ته یوسې او ځان عاجزه کې او کمزوره کې یقینا ستا نه کامیاب انسان بل نشته او که ځان کې د لویي او کبر راوسته بس دا بیا د تبع نښه ده. زمونږ په هندوستان کې یو ډېر لوی بزرګ تېر شوی دی حضرت ابو سعید رحمت الله علیه. دا ابو سعید صاحب رحمت الله علیه یو ډېر لوی بزرګ تېر شوی دی او دا د یو ډېر لوی بزرګ نوسی دی د مشر خواجه صاحب چې کوم تېر شوی دی د هغې خواجه صاحب نوسی دی. دی چونکې د دې پیرانو او د علماو د نیکانو دا صاحبزادګان چې وي دا نیکان خلک اولاد چې وي نو دا ډېر داسې نیازبین لوی شوي وي د چاړو پروا نه ساتي. دی یو ځل په لاره باندې روان دی
قاری طیب صاحب رحمت الله علیه په خطبات کې دا واقع لیکلی وی په لاره باندې دی اوس روان دی نو چېرته یو ښځه ده او هغې یو شکری ډکه کړې ده دا ښځه د عام دا ډیران میران چې کور نه راوباسي او بار یې غورځوي هغې یو شکری د ګندګۍ او د ډیران ډکه کړې ده او په لاره باندې روانه ده دا حضرت ابو سعید خواجه ابو سعید رحمت الله علیه دې دغې وخت کې لا هلک دی نوجوان دی پروې نشته د یو لوی پیر زوی دی نوسي دی هېڅ پروا نه ساتي هغې ښځې چې هغه شکری پورته کړې ده او په لاره باندې روانه ده نو هغې هغه شکری غورځولې ده چې غورځولې ده نو د دې خواجه صاحب د دې نوسي ابو سعید صاحب خوا کې هغه ګندګي ټوله پرېوتې ده د جامو له مصدارې مارې څاڅکي ماسکي ورغلي دي او لږ یو کوټې وجود یې پلیت شوی دی نو ده ورته غوسه شروع کړې ده هغه ښځې ته ورته ویې شرمېږم نه چې ته دا شکری غورځې نو زما په جامو دې راوغورځوله ما له دې وجود پلیت کړه زما جامې دې پلیتې کړې شرمېږم نه تا له حیام نه درځي هغه ښځه ورته څه وایي هغه ډیران والا ښځه چې ډیران یې غورځو وی ته ما ته وایې چې ته نه شرمېږې وی ته نه شرمېږې چې تا د خپل پلار نیکه میراث خلکو ته پرېښوده د پلار نیکه میراث دې خلکو یوړو ته دغسې ګرځې شرم او حیا تاله پکار ده چې ستا د پلار او د نیکه خو به هغه کور و چې لوی لوی علما او نیکان خلک به راتله او دلته کې به ستا د پلار او د نیکه نه درسونو سبقونه اخیستل او نن دې هغه کور ډاګه پروت دی تاله حیا پکار دا رون حقیقت دی زمونږ د وطن هم د لوی لوی علماو کورونه چې دي هغه نن د علم نه بلکل خالي پاتې شو د لویو لویو بزرګانو او پیرانو کورونه هغه د علم او د تقوا د بزرګۍ نه بلکل خالي پاتې شو وی ته ما ته وایې چې حیا نه کوې زما خو همدغه ډیران سره کار دی زه یې جارو کوم او هغه ګندګي په اشکری کې واچوم او بار یې راوباسو او بار یې وغورځوم دا خو زما خپل کار دی که څوک رانه ځان ساتي ودې ساتي که نه که چې څوک ځان نه ساتي نو پلیتېږي به ګنده کېږي به ته به رانه ځان ساتې او شرم او حیا تاله پکار ده چې ستا د پلار او د نیکه کور ته خو به د دنیا خلک راتلل او دلته کې به یې طریقې اخیستې او سبقونه به یې اخیستل او ذکرونه به او اذکار به او حدیث به او درسونه به او هغه کور ډاګه پروت دی نن څوک راځي نه بس دی ابو سعید دی خو نوجوان دی کشر دی بچی دی کور ته لاړ مور ته یې وې چې مورې یو تپوس ته نه کوم یاره وي نن خو ما ته یوې ښځې یوې وین ډېر بې پیغور راکړه وی د څه خبرې وی ما له دا پیغور راکړه چې تا له حیا نه راپکار چې ته د خپل پلار نیکه هغه میراث حاصل کړې وی زما د پلار نیکه څه میراث دی مور ورته وی بچې ستا د پلار نیکه میراث دا علم دی او دا طریقت دی او تصوف دی او دا ذکر او اذکار دی دا میراث دی وی دا به زه له چا نه حاصل کړم وی ستا د پلار خو ډېر زیات مریدان دي او په ټولو کې کامل مرید چې دی هغه خواجه نظام الدین صاحب دی بلخي یو خواجه نظام الدین اولیا بیل دی او خواجه نظام الدین بلخي دا د بلخ د علاقې یو ډېر بې بزرګ تېر شوی دی وی دا نن سبا ستا د پلار یو ډېر لوی عظیم مرید دی او ډېر نیک سړی دی نو که ته د خپل پلار نیکه میراث حاصلول غواړې نو خواجه نظام الدین بلخي نه لاړ شو دوی دا خو ډېره اسانه خبره ده زه مورې لاړم ورپسې اوس نوجوان دی هلک دی د پلار نیکه میراث حاصلو هغې څنګه لاړ خواجه نظام الدین بلخي له هغه ته چا الوی چې د هندوستان د خواجه صاحب خواجه باقی بالله صاحب د هغه زوی نوسي راغلی دی بس هغه فورا اخو د هغه استازو د هغه پیرو فورا پاڅېده مریدانو ته وی اله شابه قافله کې د ما د پیر صاحب نوسي را روان دی او یقینا د خپل استاذ د زوی یا د خپل استاذ د نوسي یا د خپل استاذ د بچو به ډېر لوی قدر کوي د خپل جومات د امام د اولاد به هم قدر کوي مونږ دارالعلوم حقانیه کې ګوري کې سبق پرې مولانا انظر شاه صاحب راغلی انظر شاه صاحب د شاه انور شاه کشمیری رحمت الله علیه زوی دی هغه تقریر کو وی زما د پلار کټ شاه انور شاه کشمیری رحمت الله علیه یو ډېر لوی بزرګ دی چې ډېر لوی علامه و ډېر لوی عالم وی زما د پلار کټ په کوټه کې پروت دی نو شریعت طریقه دا چې سړی د شپې سملي نو سنتو مطابق دی سملي او د سنتو مطابق ملا ته دا چې سر به دې خوا کې دی ته تاسو سویل وایه که کم طرف وته شمال ته او خپې به دې جنوب ته کې نو په ریخي طرف به پرېږدي چې دا مخې قبلې ته راشي لکه دا چې مړی څنګه ښخوی نو زما د پلار د کټ خپې دې خوا مشرق ته وې نو ورخاته ته وې او سر یې نو ورپرېواته ته و نو ما د مور نه تپوس وکړو چې مورې زما د پلار دا کټ ولې د شریعت نه خلاف پروت دی خپې یې نو ورخاته ته دي او سر یې قبلې ته دی د شریعت برابر سنت ناسته خو دا ده چې خپې یې دې خوا شي او سر دې طرف ته چې پخې طرف سر نو قبلې ته به یې مخ راشي وی مور مې راته وویل چې بچې ما چې ستا پلار له کټ سمو نو لومبۍ مو د دقسې کټ سم کړ چې خپې به یې داسې شي وی چې دې راغلو نو ما ته چې د ما د کټ دا خپې دې بل طرف ته کړه وی ما ورته کې صاحب دا ولې دا خو د سنتو نه خلاف جوړېږي وی ما ته وی چې نه خیر دې د سنتو نه خلاف که جوړېږي خیر دې څه واجب نه دي خامخا
او دې طرف ته خپې ځکه نه کوم چې زما د استاذ کور دې طرف ته دی دې خوا زما د استاذ کور دی نو زمونږ بزرګانو به د استاذ کور ته د کټ خپې نه کولې نن سبا تاسو د خپلو استادانو اولاد او بچي په کنځلو ورته نه ستړی کېږئ د عالم د اولاد او د هغې د بچو به ډېر لوی قدر کوي په دې خیال چې دا ماته د دین ښووللی دی نو په هر صورت خواجه نظام الدین بلخي رحمت الله علیه چې کله خبر شو زما د استاد او زما د پیر مسیح راغلی دی نو فورا پاس دی مریدان یې ځان سره پاس وي هله قافله کې زما د استاد مسیح را روان دی او د بلخ د علاقې وزیران او بادشاه هم ورسره پاسېدل ولې ځکه او حالانکې دا نوسي بالغ دی خو لکه دغه نه دی تو ډېر لوی سړی او داسې د ډېر عمر سړی هم نه دی بادشاه هم شو خو نیکان خلک وزیران هم شو د سلطنت خلک هم شو قافلې له مخې له ورغلل چې ورغلل څنګه قافله راله نو دا شاه ابو سعید صاحب رحمت الله علیه نوجوان دی اوس په خپل اس باندې سور دی تپوس یې وکړه وی ابو سعید پکې کم یو دی وی دا هلک دی نو خواجه نظام الدین بلخي رحمت الله علیه ورغی او د هغه د اس واګې یې ونیول هغه په اس باندې سور دی او د اس واګې یې ونیولې هغه او خواجه نظام الدین رحمت الله علیه په زړه کې سوچ وکړه چې یاره د دې سړي په دې وجود کې او په دې دماغ کې کبر او لویي پرته ده ځکه چې هغې وینځې ورباندې بیران ور وغورځوه ده کې دونه لویه نشه راله د دې علاج وله پکار چې کوم قابل ډاکټر یې که نه ابه درنه تپوس وکړي څه بیمار یې نو که ته وایې چې زما خېټه خوږېږي نو سرخوږي دارو به نه درکوي ابه د خېټې درد دارو درکوي او که ته ورته وایې چې سر مې خوږېږي نه به د سرخوږي دارو درکوي او بیا د دستونو دارو درله نه درکوي نو خواجه نظام الدین اولیا ګوره د صوفیه دا مشران چې دي که نه د دې مقصد دا چې د خلکو اصلاح وکړي یو سړي ته وګوري چې ده کې څه کمې ده نو چې هغه کمې وله پوره کړي د پیر دا مقصد نه دی چې ګنې یاره خلک به بس دا پیسې به راوړو شکرانې به راوړو چرګان او چیري به راوړو بدې به لالې او درود به جوړ کړي نه د پیر مقصد دا دی چې دی د خپلو مریدانو او د عوامو اصلاح کې دین ورته وښایي په دین باندې ور برابر کړي ځکه ورته مرشد وایي مرشد عربي لفظ ارشاد د دې مصدر دی ارشاد بل ته نیغه لار ښودل تی په شریعت په ور برابر د مرشد دا مقصد دی د پیر ورته وایي ښه بچې دی له راغلې وی او نو دا خو به ډېر ګران کار دی دا میراث اخیستل دا خو په اسان نه کېږي وی صاحب هر څومره ګران کار چې دی ما مې د خپلې مور نه اجازت غوښتی دی بلکل ما ته حکم کوه وی ښه داسې وکړه چې کېنو چې د ما دا څومره میلمانه راځي د هغوی سپلی برابروه پیزار کې کېنه سپلی چې دې وباسي ورته یې برابروه دا ستا ډیوټي شوه وی ډېره ښه ده لګیا او سپلی به یې برابرولې مریدان به تلل راتلل به دې به همدغه ځای کې ډیوټۍ ته ناست و سپلی برابرولې یا خو یې دونه وله عزت وکړه چې د اس واګې وله نیولي دي اوس یا چې هغه میراث حاصلول غواړي او بزرګي ځان کې پیدا کول غواړي وی اوس دا بزرګي په دې نه پیدا کېږي ګدی نه د پاسه بس مېلمستیا دې ختمه شوه د لنګر ډوډۍ به خوري مریدانو سره به یو ځای ناسته پاسته کې دغه پیزار به خلکو ته سمې غریب نات ته پیزار سمې چې څه موده تېره شوه یو وینځې ته یې ویې داسې کار وکړه چې یو ښکری ډکه کړه ځمکه جارو که او ګندګي پکې را یو ځای کړه او ښکری ډکه کړه او وشره د ابوسعید دې خوا کې وغورځوه ګورو چې د ده بیماري لر شوې ده او که نه ده لر شوې خو د پاسه پې دویم درېیم چت کې ودرېږه هم د پاسه پې را وغورځوه وینځې ښکرۍ اوچته کړه او د بره نه یې پې را وغورځوله چې را ویې غورځولو داسې بره وکتل نو دې ورته څه وایي یاره ارمان وی مسافر یې منو بلخ کې هندستان کې به نه وي چې په دې سر کې مې د لوبس کلی وي ښه ګوره غوسه ولوله مسافر یم زه درته ویې نن تا ایله بله ښکرۍ په ما را غورځولې ده هغې غږ ونه کړ راغې خواجه نظام الدین صاحب له وی څه یې درته ووایي وی صاحب خو ډېر سخت غوسه شو خره چې لام دې نو مګر ریشیت کې را باندې غوزار هم لا کړی وی راته وی که دې هندوستان کې دا لوبه کړې مازغه به مې در نه ایستي ښه ستا کپره کې به مې اوبس کلی وي وی ښه معلومېږي دا چې بیماري نور هم زیاته شوې ده علاج یې لا پوره نه دی شوی را ویې غورځوي دې خوا راشه وی څه ډیوټي دی وه وی صاحب خلکو ته مې سپلی برابرولې وی سپلی یې خلکو ته برابرولې خو دا مهرباني وکړه چې د اودسماتې لوټې وړې وړې کوه تا دې نه پس دا ډیوټي ولګېدله لوټې چې خلک راوړي هغه به وړې وړې کې او چې څوک اودس ماتوي نو هغه له به لاس کې یوه لوټه ورکوي وی ښه صاحب ډیوټي د هغې نه هم سخته شوه دماغونه وله کبر او نشه وباسي پرې چې اودس ماتي سره تعلق پیدا کړم چې دا بین پې لګي چې دا نشه تېوځي لګیا د صاحب اوس لوټې وړې وړې کوي او کم بابا چې راځي د هغه لوټې دا جتې بابا اودس ماتی او ها دا لوټه واله بل بابا راځي اودس ماتی ورېږه بابا دا لوټه لګه واټه چې دا لیواله کړم دا لوټه واله غریب لګیا دی څو میاشتې دغه خدمت هم وکړ چې دغه خدمت یې ورله وکړم ځان سره یو ځل په ښکار روان کړی نو چې دې ښکار له ته شیخ نظام الدین رحمت الله علیه نو ده ته یې وې دی د پیر دې زوی ته ابو سعید ته وی ته به دا چل وکړه چې د ما د اس دا واګې به نیسې د ما اس چې منډه وي ته به مو سره منډه وې
نو اس سره څوک منډې وایلی شي؟ اس سره منډې تړل اسان کار خو نه دی. دی په اس باندې سور دی او چې اس منډه کي د واګې کلکې نیمه دی راپرېوځي، یو څو سانټۍ پې وړي او ورته بیا اس ودرې وایي راشه که نه منډه نه شي وهلی، شا به ونیسه دا واګې. نو بیا پې واګې ونیولې، نو بیا منډې نو چې اس پې تېر شي نو دې غریب بیا اس یې نیولي، د باندې بیا یو څو سانټۍ وړي. د شپې دا خپل پیر خواجه صاحب مشر خواجه صاحب په خوب کې ولیده، ورته وایي ګوره وایي تا له چې ما دا ولایت درکوم نو دومره سختي مې سره کړې وه چې زما د یونیورسټي سره ته دومره سختي کې، دومره زیاتې تا سره ما کړې چې ته زما د یونیورسټي سره دومره زیاتې کې. خیر دې میراث ولا ورکړه خو لږه یو کوټۍ ګزاره ورسره وکړه. نو چې سهار راپاڅېده ورته وایي زه بچې نور کار کې را سره منډې مه وه، خو خپله ډیوټي دې برابر کوه، هغه لوټې وړې وړې کوه. او په لنګر کې اعلان وکړو وی اوسه پورې به ده تازه ډوډۍ خوړه، وی اوس د درېیمې څلورمې ورځې ډوډۍ وله ورکوئ، بلکل اوچه ډوډۍ چې دی په اوبو کې نرمۍ او هغې سره خپله ګزاره کوي. چې څه موده تېره شوه نو بیا ویندې ته وایي ځکه نه ورشه یو شکری ډکه کړه او د پاسه یې پرې ور وغورځوه. وینځې بیا د ګندګۍ شکری ډکه کړه او ورغې د پاسه یې پرې ور وغورځوله، چې ګندګي ترې د پاس سینګ ور وغورځوله، ده ورته داسې بره وکتل، یاره وایي دا ګندګي زما نه ډېره زیاته ښه ده، وایي نور پرې لګېدلی دی، دین خو نه کوي که نه، او زما په خېټه چې کومه ګندګي پرته ده وایي چې دا زما د وجود نه وځي نو ډېر څښا دین کوي، ما نه دا ګندګي ښه ده. او وینځه واله خواجه صاحب ته وایي خواجه نظام الدین بلخي ته، ورته وایي څه چل دی وکړه؟ وایي هغه باندې خو چې ما کله ګندګي ور وغورځوله نو ما ته یې وایي چې دا ګندګي زما نه ډېره ښه ده، دا خونور او هواوالې ده اوچه شوې ده او زما په ګېډه کې چې کومه ګندګي پرته ده نو هغه د دې نه څښا بوی کوي. وایي ښه اوس ورته اواز کین ویوسته، وایي بس اوس تا د خپل نیکه میراث په لاس کې واغېسته، اوس ته کامیابې. اوسه پورې دې په دې سر کې نشه پرته وه، هغه د صاحبزادګۍ هغه چې د پیرو د زویوالۍ هغه نشه دې په دې سر کې پرته وه، اوس درنه هغه نشه ووتله، بس اوس ته کامیاب. دا حقیقت دی روم. یو سړي دا سوچ وکړو چېرې زه پیدا د څه نه زما حقیقت څه دی، نو بس ده کې یقین وکړه که دومره کبر او لویي پیدا شي. لیکن دا مو خلکو سره چې د یو 5 روپۍ شوي وي، لږ دولت ورسره شوي، یو بنګلګۍ چېته شوي، د یو موټرګي ورسره شی به په ځان باندې نه پوهېږي. انسان خو ورته بلکل د سړي زوی نه ښکاري. په لاره کې یو سړي چې ته مسافر روانې یا یو سړي مسلمان په جومات کې لمونځ کوي پروا پرې نه ساتي، وایي داسې چې د په خپل کبر او په خپل دولت باندې چې دی کوم غرور کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم بلاره باندې روان دی د مکې مکرمې په زندګۍ کې، او د پیغمبر علیه السلام به دا طریقه چې هر چاته به د دین دعوت ورکوم. د ټولومبۍ زمانه په لاره باندې روان دی چې کوم سړی لار کې مخې له ورځي نو دا آواز ورته کوي، یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا. ای خلقه دا کلمه وایه چې لا اله الا الله. د کلمې معنا څه ده؟ چې د عبادت لایق بغیر د خدای نه بل څوک نشته، او محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی. وایي دا کلمه وایه تفلحو کامیاب بش. خوا کې ورپسې ابوجهل روان دی. ابوجهل به د ځمکې نه خاورې راغشتې او د پیغمبر علیه السلام په دې سر مبارک به یې غورځولی د کبر نه، او دا آواز به یې کو، یا ایها الناس لا یغرنکم هذا الرجل عن دینکم. پام کوئ ګورې دا سړی د خپل دین نه ګورې وانړئ. دا په هغې هغه کبر او لویي. نو کله چې خدای پاک د بدر غذا جوړه کړه، مجاهدین بدر له لاړل، نو عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه راوي دی، د حدیث بخاري کې دا حدیث شته. وی زه ولاړې، وی یو طرف ته رانه یو ماشوم بچی ولاړ دی او بل طرف ته هم رانه یو ماشوم بچی ولاړ دی. وی صفونه تیار کړل پیغمبر علیه السلام. وی ما چې د دواړو ماشومانو ته وکتل، وی په زړه کې مې یو پوټی لږ هیبت پیدا و چې خدایه په جنګ کې خو سړی په ملګري باندې ډاډي، او دا خو د دو ماشومانو میاد کې ګیر شو. وی دی کې د یو ماشوم په ما نوکار ولګوله. وی چې ما ورته وکتل نو ما ته اشاره وکړه، وی سر مې ورښکته کړه چې بچې څه وی؟ وی ما ته وی چې کاکاجي ابوجهل پیژنې؟ وی ما ورته وی چې بچې ته پې څه کوې؟ دا ماشوم د انصارو چې دا ابوجهل خو د مکې مکرمې او دا ماشوم د مدینې منورې و، ابوجهل یې چاته نولی دی. وی یاره ما اورېدلي دي چې زموږ د پیغمبر پسې ډېرې ستغې سپورې وی، ارمان که ما له خدای په ګوتو راکړه چې دا توره پې وګورم. وی ما ته وی چې بابا ګورې کاکاجي ګورې دا بل رور مې سره خوا کې ولاړ دی چې دې خبر نه کې. وی بس زړه مې ډب ډار شو. وی دې وخت کې هغه بل ماشوم را باندې داسې نوکاره ولګوله. وی ما ته داسې اشاره وکړه، سر مې ورښکته کړه. وی ما چې کاکاجي ابوجهل پیژن؟ وی ما چې ته پې څه کوې؟ یاره وی زموږ پیغمبر علیه السلام په ډېرې ستغې سپورې وی، او ارمان که په ګوتو راغې دا خپله توره به پې ګورم. وی چې د هغه خبره مې واورېده، وی زړه مې نور هم ډار شو. وی دی کې ابوجهل بار ته راووت. چې راووت دا ستون یې د خپل لښکر برابرول.
وی ما ورته اشاره وکړه بچې هغه مخامخ صابونه چې نیغی کنه دا خبیث د ابوجهل دی. وی دواړو ور شغلک وی چې دواړه ورغلل په تورې پې غدارونه وکړل ابوجهل یې لاندې راوغورځول. دا دې منډې وی لګیا دي جهاد کوي. چې کله جهاد ختم شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم خدای پاک مسلمانانو له فتح ورکړه. صحابه ته وی یاره تاسو لږ معلومات وکړئ چې هغه ابوجهل خبیث شو. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه فرمایي وی مې چې صاحب زه دله خبر راوړم وی لا هم قیدي هغه مړي مې اړول راوړل او یا کافران مردار شوي وی دې کې مې د ابوجهل لاش پیدا کړ. وی لږه لږه سا پکې وه خو له قیدو خو نو لاس پرې نه شوې راقولې خو لږه لږه معمولي سا پکې وه. وی ورنږدې شوم وی زه ماشوم یم او د ابوجهل ما نه په ماشوموالي یو څپې راایستې وه. وی مې چې راشه د دې بابا نه خو دا خپل بدل وسواله. وی ور اوچت شوم په دې سینه مې ور یو څو ټوپونه ووال. وی ما ته وی چې ته څوک یې د پلان کې زویه. وی کنځلې راته وکړل د مور کنځلې راته وکړل. وی ما ته چې ته ډېرې مه کوه زه عبدالله ابن مسعود یم هغه کس یم چې هغه پلان کې کې دې څپېړه راکړې وه. ګوره د دې قبر ته اوس وګوره که نه. وی ما ته وی چې ښه دومره غټه سینه برې د بل چا چې ته لیدي لکه زما دا سینه چې ده ګوره دې قبر ته اوس وګوم. وی ما ورته وی چې سینه مې نه پرېږده او سر ده نه پرېږدو او پیغمبر علیه السلام لې وړو. وی ما ته وی چې ښه نو سر دا نه پرې کې نو دې سینې سره یې نږدې پرې کړه چې دا اوږد سپ مې لږ اوږد دي د نورو مړو نه ځکه نورو خلکو نه هم سرونه پرې کې او زما نه به هم پرې کې چې زما سر په نورو سرونو کې ناست دي نو د سردار سر به ښکاري. دی دویم قبر شو. وی ما ورته چې بلکل دا ارمان دله پوره کوم سر به دنه اوږد پرې کړم خو دا تپوس دنه کوم چې د پیغمبر علیه السلام متعلق د څه خیال دی. اوس ماسې مرې که د سا د نه خېږي څه خیال دی. وی ما ته په جواب کې وی چې کم وخت کې د پیغمبر علیه السلام نوم یې واغېسته او وی په لات او په عزه او په منات په خپلو بوتانو راته قسم هم وخوړه چې زما دې په دې خپلو خدایانو قسم یې چې پیغمبر علیه السلام کم وخت د نبوت دعوا وکړه او هغه وخت مې څومره بغض و ورسره او زما څومره بدي شو نن مې هم هغه بدي شي. دی بیا القبر وکړه. وی بس سر مې ترې پرې کړه په هغه ځای کې او پیغمبر علیه السلام له مې راوړه چې هذا رأس عدو الله ابي جهل. ای د خدای پیغمبره دا د خدای د دشمن د ابوجهل سر دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وی الحمدلله. تاسو هم ټول وایئ الحمدلله. د خدای ثنا او د خدای حمد یې پرې ادا کړي. ګوره ابوجهل دقې مقام ته خدای پاک ورسو کافر د دنیا نه لا او جهنم یې ځای شو. دا ولې رو کبر و پکې او مقابل کې حضرت بلال حضرت صہیب حضرت سلمان دا فقیران صحابه کرام بې وطنه رنګونه او شکلونه یې تورو او غریبانان مسافر فقیرانو لیکن چې هغوی کې کبر نو عاجزي پکې وه نو خدای پاک هغوی له څومره لوی لوی مقامات ورکړه. لویه خبره دا ده چې په ځان کې به عاجزي پیدا کړي او په ځان کې به کبر او لویي نه پیدا کړي او هر وخت به خدای پاک ته سر به سجود دی چې خدای پاکه زما دا سر تا پیدا کړی دی زما دا وجود تا پیدا کړی دی او خدای چې ته ما سره څه کوې نو ما سره کولی شي. د هر څیز کې تا ته محتاج یم. دا جون وروڼو مونږ له چا راکړی دی؟ جواب لږ راکړې رانه الله. دا مال چا درکړی دی؟ د عزت چا درکړی دی؟ دا رزق څوک درکوي؟ دا مرګ څوک درکوي؟ بیماري څوک راولي او د بیمارۍ نه وروستو جوړونکی څوک دی؟ نو چې هر کله دومره لوی ذات او لوی قادر مطلق خدای شته او زه ډېر کمزور یم هر څیز کې الله ته محتاج یم نو بیا دې خدای پاک د سر ولې ښکته نه کړم؟ اوس الله ذوالجلال څه فرمایي؟ حدیث قدسي دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک یو ځل ووایي چې الله یو ځل یو سړی اواز وکړي الله تاسو هم اواز وکړئ الله یو ځل یو سړی اواز وکړي الله نو خدای پاک درې ځله وایي ولې بنده ولې بنده ولې بنده درې ځله ته رب العالمین اواز کوي ولې بنده سوی ولې بنده سوی ولې بنده سوی. دومره خدای پاک د انسان په دې عاجزۍ او په دې اواز باندې خوشحالېږي او چې کبر دی وکړه د خدای په دربار کې او لویي دې په ځان کې پیدا کړه یقین وکړه دنیا کې خو به درته لویي وکړي لیکن خدای له به یو ځل ورځې او که به نه ورځې دا هغه لویه به د نه خدای پاک انتقام اخلي. روح نو ځان کې باجدي پیدا کړئ منها خلقناکم وفیها نعیدکم. دویمه خبره څه ده؟ اوس عاجزي په څه پیدا کېږي؟ خدای ته به ځان نږدې کړئ. د خدای عبادت به وکړي مونځ به وکړي نیک عمل به کړه عاجزۍ نښه ده. که ته خپل مونځ او د اودس کې او دا سر دی خدای پاک ته پر ځمکه لګې دا د عاجزۍ لویه نښه ده. قرآن حکیم کې الله فرمایي من عمل صالحا من ذکر او انثى وی که ښځه وي او که نارینه وي او که سړی وي
او د نیک عمل وکړو. د عمل نیک څه شی دی؟ د خدای په دربار کې عاجزي ده. د خدای په دربار کې عاجزي وکړو، نیک عمل یې وکړو. نو الله فرمایي فلنحینه حیاتا طیبه، دنیا کې به هم وله ښکلی ژوند ورکړم، ولنجزینهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون، او قیامت کې به وله د خپل عمل په وجه باندې ډېر ښکلی او ډېر مزیدار اجر او ثواب ورکړم. دا د ښه عمل د خدای په دربار کې چې د لمونځ کې دا د عاجزۍ نښه ده. که ته مال د خدای په حکم ورکړې، الله وایي مال ورکړه، دا هم د عاجزۍ نښه ده. که تا ځان کې لویي پیدا کړه، څوک 2 روپۍ هم چاله نه ورکوي. که ته روژه نیسې د سهار نه تر د ماښامه پورې